السلام علیکم ګران دوستانو، امید کوم ټول روغ جوړ. ګران دوستانو، د پسرنګ تاسو ته پتا ده چې ډی وی لاټري موږ تاسو ته 2025 لپاره چې کومه اچولې وه. زیاتره دوستان زمونه بار بار دا پوښتنه کوي چې ډی وی لاټري د لپاره څومره ټایم پاتې ده. لکه څرنګه ما زیاتره ژوند دوستان ته ځواب هم ورکړی دی په کومنټ کې، لیکن بیا هم زمانه بار بار دا یو پوښتنه کوي چې ډی وی لاټري رزلټ لپاره څومره ټایم پاتې ده. بار بار دا یوه پوښتنه ده. نو نن ما وایو چې چلو ستاسو دپاره په لایو ګروپ سره وښایم چې څومره ټایم پاتې دی. نو ویډیو تر اخره وګورئ. که چا چینل نه سبسکرایب کړی، مهرباني وکړئ چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ، دوستانو سره شیئر کړئ چې ټولو ته پته ولګي. نو زه د موبایل سکرین ته چې کله ګوګل کې تاسو سرچ کړئ دی وی لاټري ریزلټ 2025، چې کله مو دا په ګوګل کې سرچ کړو نو تاسو ته به مخته دغه خلاصین ولته لیکلی دی چې دی ریزلټ فار دی وی لاټري 2025 will be available around May 2024. مطلب چې دا دیوی لاټری ریزلټ چې دی، نو مطلب یې دغه دی چې په 2024 کې د 15مې میاشتې په 2024 څلورم تاریخ باندې وي د دیوی لاټری ریزلټ. وي څومره ماته پته ده چې څلورم تاریخ نه به دوی شروع کیږي ریزلټ یې. نو ځکه مې دا ویډیو درته جوړه کړه چې ما نه بار بار دا یوه پوښتنه کېده چې ډی وی لاټري ریزلټ کله دی. نو هر یو ملګري ما نه دا بار بار پوښتنه کړې، ما ډېر ته ځواب هم ورکړی دی. نو دې په خاطر مې دا ویډیو تاسو ته جوړه کړم چې ځاله تاسو ته پته ولګي. په لایف روم مې تاسو ته وښایله چې ټول دوستان ته نه خبر شي چې دا ډی وی لاټري ریزلټ کله دی. نو امید کوم چې زما ویډیو مو خوښه شي. پلیز مهرباني وکړئ د ویډیو دوستانو سره شیر کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، بیل آئیکن آن کړئ چې زما ویډیو تاسو ته رسیږي. نو که چیرته تاسو بیا هم څه پوښتنه وي نو تاسو ما نه په کمنټ کې کولای شئ، او زه به تاسو ته د دې ویډیو په ډسکرپشن کې د انسټاګرام لینک هم واچوم. نو تاسو کولای شئ چې ما نه په شخصي کې هم پوښتنه وکړئ. مننه.